بسم الله الرحمن الرحیم د شمشاد نړیوال تلویزیون درنو لیدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. خدای دې کړی تر دې دمه روغ جوړ خوشاله او د خبرونې سره اوسئ. ګران لیدونکو همدا غړی دینی لارښوونې خبرونه له شمشاد نړیوال تلویزیون څخه په ژوندۍ بڼه ګورئ. محترم لیدونکو زمنګ خبرونه څنګه څنګه ځانګړي خبرونه ده او موضوع مو هم ځانګړي ده. موضوع زمنګ وبا یعنی تعاون یا تور مرګ چې ورته وي دې ته ځانګړی شوی. په سر کې به په دې خبرې کوو چې وبا څه ته وایي. همدارنګه تاریخچه او پس منظر ته به مرځو چې پخوا چې وباګانې راغلې وي څه ډول وي هغه تاریخ ته به مرځو. همدارنګه دې ته به مرځو چې علت او اسباب څه دي، ولې داسې امراض راځي وبا چې ورته وایي، طاعون چې ورته وایي، او نن سبا چې په نړۍ کې ګرځي دغه مرض چې د کرونا په نوم باندې یادیږي ولې راځي، علت څه دی، په دې باندې به هم خبرې کوو. همدارنګه د دې دپاره تداوی څه ده، تدابیر باید څه دي، تقدیر به پکې هم څه نا څه څیړو، ځکه موږ مسلمانان الحمدلله او په تقدیر ایمان لرو. څه باید وکړو، تقدیر ته هر څه پرېږدو که نه؟ مخکې تدابیر ورته څه نا څه شته. شریعت موږ په څه باندې مکلف کړي یو، کوم مسؤلیتونه د دغسې امراضو په وړاندې باندې موږ او تاسو لرو که نه لرو. خوشبختانه د همدې موضوع د ښه تشریح لپاره راسره په خپرونه کې درې قدرمن میلمانه دي. په سټوډیو کې راسره شیخ الحدیث عبدالباری مدنی صاحب راسره دی. کور دې ودان مې چې له ځانه سره لرو. د سعودي عربستان د ریاض له ښاره راسره اسلامي دعوتګر استاذ حافظ فضل ربی راسره دی. مننه ترې کوم. کور دې ودان یو. همدارنګه له نورستانه د نورستان د حج اوقافو رئیس محترم مولوي محمد انور انور راسره دی. درې واړو میلمنو نه ډیره مننه کوم. کور دې ودان وي چې موږ ته یې وخت راکړی دی او زموږ د لیدونکو د لا زیاتو معلوماتو لپاره راسره په خپرونه کې ګډون کړی دی. قدرمن لیدونکو که اړیکه هم نیسئ، نن کوشش وکړئ چې صرف د موضوع په اړه خپلې پوښتنې مطرح کړئ. نورې پوښتنې به ستاسو په نورو پروګرامونو کې اخلو. نن خپرونه د وبا دپاره ځانګړې ده. په همدغې باندې زموږ میلمانه خبرې کوي او کوشش وکړئ چې د کرونا په اړه که کمی پوښتنې تاسو لرئ کولی شئ زموږ له قدرمنو میلمنو څخه مطرح کړئ. مدني صاحب ښه راغلاست، ستړي مشي، هر کله راشئ. قدرمنو سي قدرمن سیره صاحب، تاسو ته درنو لیدونکو ته خپلو عزتمندو میلمنو ته چې بیا راسره دي سلامونه او نیکې هیلې. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مدني صاحب، پیل به د خپرونې له دې وکړو چې تر څو لیدونکي وبا وپیژني چې وبا د شریعت له مخې څه ته وایي. الحمدلله رب العالمین والصلاة والسلام على رسوله محمد الأمين أرسله الله بالحق بشيرا ونذيرا ورحمة للعالمين. أما بعد، رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم رسولا ونبيا. وبعد، بیا هم د یو صفا او د مرض نه د خلاص افغانستان د ټول اسلامي امت د شفا لپاره او د الله نه هیلې امیدونه هم دادي چې الله مو د دغسې امراضو نه په خپل حفظ امان کې وساتي. قدرمن سیره صاحب، دا چې عالمگیر یا دامنگیر یا جهانگیر مرضونه دي، د هغې دپاره د وبا اطلاق کېدلی شي، ځکه کله چې مرض خصوصي وي، د چا معدې تکلیف وي، د چا سر درد وي، نو هغه ته امراض اطلاق کېدلی شي. کله چې یو مرض عالمگیر وي، ټوله دنیا راونیسي، نو هغې ته بیا د وبا او طاعون اصطلاح کارول کېږي. دا بیا په خپل کور کې انواع لري. نو دا چې موږ ډېر غواړو چې لیدونکي په ساده ژبه پوه کړو، نو دغه مرض چې د هغې راتګ او نیونه هغه عام او عالمي وي او جهاني وي، هغې باندې د وبا اطلاق کېدلی شي، ځکه دا چې کله راځي نو تعداد هلته منحصر نه وي. یعنی چې څو کسان نیولي دي، یعنی داسې په زرګونو په لکونو کله کله میلیونونو ته ورسیږي. کله داسې وي چې د نړۍ یو سلس راونیسي، کله سلوسین، کله کله داسې وي چې ټوله نړۍ وځپي. او دا په تاریخ کې هم داسې ده. نو تعریف اسان هم دا دی چې وبا هغه مرض ته ویل شي چې هغه عالمگیر او جهانگیر. تاریخ چې پس منظر ته مور دا چې زموږ ښکلی حبیب محبوب د رب العالمین رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې وبا دا باقی هغه اجزا د رجز د عذاب د بنی اسرائیلو نه دی. یعنی که داسې فکر وکړو چې اسرائیل په دې نړۍ کې هغه قومونه دي چې هغوی سبب د دې شوي دي چې د الله غضب په دې مخلوق باندې روا کړي او جاری کړي، ځکه متعدد احادیث باندې چې موږ رڼا واچو دوه
هغه بارزو نقطو ته به اشاره وکړو. یو دا چې کچیرته بنی اسرائیلو دا د شپېنې قطق چې موږ پریدو او دا خوراک دوی جمع کړی نه وای، نبی علیہ السلام وای نو په زما په امت کې به اصول دا و چې خوراک چې خوړلی وای څوره د چې پاتې وای نه به یې خرابېده، بوی به یې نه کوو، پوپنک به یې نه کوو. خو دا چې بنی اسرائیلو د هغه من او سلوا ذخیره وکړله نو هغه ګنده شول، نو هماغه اصول په ټوله نړۍ کې پاتې شول چې خوراکي اوس اقتصاد همدغه لویه ضربه ده. کله چې یو شیان پخول څو ورځې به هم بېغمه خوړل، اوس نشي خوړلی ځکه خصوصا د ګرمۍ په موسم کې، نو هغه ختمیږي. یو بل همدغه ده چې زموږ موضوع ده نن چې هغه اوبا یا طاعون دی، دغه هم د خرابو اعمالو د بني اسرائیلو نه لومړی دم دې ځای نه شروع شوی چې رجزم من السماء بما كانوا يفسقون. الله وایي چې دوی ما ځکه ونیول په رجز سره. رجز نه تعبیر په همدغه عالمگیر یا دامنگیر یا جهانگیر مرض باندې چې د ټول قوم د هلاکت سبب شول. غالبا روایتونه د اویا زرو تعداد ذکر کوي چې اویا زره تنها دوی په یو محله کې چې اوسېدل اویا زره کسان په دې مرض باندې له بین لاړه. لومړی آغاز یا شروع د همدې قوم نه شوې ده چې دوی په نړۍ کې سرکشه او باغی قوم دی، نو آغاز یا پس منظر خلاص همدې ته ورتلی شو چې د بني اسرائیل نه شروع ده. اړیکه لرو. السلام علیکم و رحمت الله. حاجی صاحب خوشحال زموږه غوري. السلام علیکم. وعلیکم السلام رور. ستړی مشي نن یوازې د وبا په اړه که پوښتنې لرئ له موږ سره شریکې کوي. لکه دا اوس چې کوم مرض دی په افغانستان یا په ټوله نړۍ کې کورونا چې ورته وایي، په دې اړه پوښتنې لرئ مهرباني؟ فکر کوم چې ستاسو اړیکه هم پرې شوه، خو بیا هم درنو لیدونکو غوښتنه درنه لرو چې نن موضوع ځانګړې ده او کوشش کوي چې موضوع په اړه که پوښتنې لرئ له موږ سره یې شریکې کړئ، تر څو ستاسو د پوښتنو د لارې زموږ لیدونکي به هم هغوی هم آګاه شي او کومې پوښتنې چې تاسو سره دي په ټولنه کې استئ، یعنې د لیدونکو غږ به تاسو څناسه به موږ راځي کو څناسه به تاسو راځي کوي. نن کوشش کوي چې نورې پوښتنې ونه کړي او نورې پوښتنې په نورو ورځو کې انشاءالله شمشاد ټلویزیون ستاسو قدرانه خدمت کې دی. شیخ صاحب که دې خوښي په سعودي عربستان ته به ورشو. قاري صاحب فضل ربی را سره دی راخلی. استاد فضل ربی ستړی مه شي. خیر وسئ جناب سیرت صاحب، الله تعالی هم خوشحالي نصیب کړه. زه په خپل وار سره محترم مدني صاحب او محترم مولانا محمد انور صاحب چې ستاسو سره په سټوډیو کې دي او د شمشاد تلویزیون ټولو کارکوونکو او د دې پروګرام ټولو ناظرینو او لیدونکو ته خپل سلامونه او احترامات عرض کوم. الله تعالی هم خوشحالي. وعلیکم السلام. ډیره مننه محترم استاد چې موږ ته مو وخت راکو له موږ سره یاست. استاد که په دې باندې رڼا واچو څه ناڅه هغه تعریف او تاریخچې ته څه ناڅه مدني صاحب اشاره وکړه او رڼا یې پرې واچوله. راځو دې ته دا چې تاسو له هېواده بهر په سعودي عربستان کې یاست، ورځو هلته دغه وبا اوس نننۍ کرونا چې په ټوله نړۍ کې ګرځي او ډېر انسانان هم ووژل، راځو دې ته چې په سعودي عربستان کې بیا د دغې مرض په اړه د سعودي عربستان د علماو هغه نظر څه دی او دغلته د کرونا په وړاندې د علماو هغه غبرګون او دې پورې د شریعت تړلي احکام څومره او څه ډول عملي شوي دي؟ جناب سیرت صاحب، موږ او تاسې چې په دې پروګرام کې د محترمو ناظرینو سره خبرې کوو په دې حال کې قرار لرو چې د کرونا دغه نړیوال آفت او په اصطلاح وبا داسې یو حد ته رسېدلې ده چې تقریبا د 1.5 میلیون نه زیات انسانان د دې په وجه باندې تلف شو او حتی د 8 میلیون نه زیات کسان په دې آفت باندې مبتلا شو. الله تعالی ډیرو ته شفا ورکړه او بعضې په دې باندې د دنیا نه لاړه او تکلیف او مشقت او مصیبت ته په ټول انسانیت باندې د دې نه خور شو. د دې مرض حالات اگر چې
وس د قابل اند کیدون کی دي او د سې نه خني خاني ښکار کیږي چې ان شاء الله الله جل جلاله به زمونږ استاد دا معاشره او دا ټولنه او دا خلق د دې پریشانۍ نه په خپل فضل باندې او په خپل کرم باندې خلاص او الله تعالی دې وکړي دغه د اطمینان ما حول قائم شي په ټوله نړۍ کې دا یو تشویش او یو حال و. لیکن خاصتا په سعودي عربستان کې چې دا د اسلامي نړۍ زړه دی او دلته د مسلمانانو هغه مقدس مقامات چې دلته حج کېږي او عمره کېږي او د ټولې دنیا د مسلمانانو یو مرجع ده، نو د دې ځای تدابیر او یا دلته د دې افت سره کوم تعامل چې په حکومتي سطح باندې یا عام په معاشرتي سطح باندې وشو د دې الحمدلله ډېرې ښایسته نتیجې راووت. کله چې موږ د دې افت سره د دنیا مخامخ شو، د رمضان نه تقریبا یو دوه میاشتې مخکې یا درې میاشتې مخکې، ورو په ورو په دنیا کې دا افت خپرېده او حتی د شعبان په میاشت کې تقریبا د رمضان نه یوه میاشت مخکې په سعودي عربستان کې د دې په باره کې هغه احترازي اجراءات خپل اوج ته ورسېدل په حکومتي سطحه باندې، د دې دپاره ډېر معقول او ډېر ښه تدابیر ونیول شو. البته دا د علماء کرامو او د دې ځای د کوم چې مشایخ دي یا د فتوا ورکولو هغه لوړه مرجع ده چې هغې ته لجنة الدائمه ویلې کېږي، یا دایمي کمیټي د فتوا ورکونې دپاره، یا د علماو لوی کمیشن چې کوم دلته دی د هغې د فتوا ورکولو په رڼا کې حکومت چې کوم تدابیر ونیول هغه واقعا چې ډېر معقولانه و او ډېر خوږې و. د دې تر څنګ چې د دې مرض او د دې آفت مخنیوي لپاره د دې ځای د عامې روغتیا وزارت کوم تدابیر وړاندې کړل او کوم خدمات یې خلکو ته وړاندې کړل، چې په هغې کې هم د سعودي عربستان خلک او هم هغه خلک چې هغه د سعودي عربستان په دې خاوره باندې اوسېږي، هغه ته د هر ملک او د هر ژبې او د هر دین د ټولو ته یو شانتې طبي خدمات وړاندې کړل. خو د دې په څنګ کې د عامو خلکو د پوهاوي لپاره علما کرامو ډېر یو رغنده رول ولوباوه. بله. او دې مصیبت او د دې افت او د وبا د مخنیوي لپاره د قرآن او د حدیث په رڼا کې، د دیني ارشاداتو په رڼا کې ډېر ښکلي هدایات زموږ د دې منطقي علماو او داسې دعاتو هغه پېښ کړه. د دې ځای د اسلامي امورو یا د دعوت او ارشاد وزارت چې کوم دلته د عامو خلکو د پوهاوي لپاره څه وکړل په مختلفو ژبو کې، په عربي کې، حتی زمونږ په ملي ژبو دري او پښتو کې، په ټولو عالمي ژبو باندې د خلکو د پوهاوي لپاره هغې ډېر یو ښه کمپاین ترسره کړ او د صحت عامې د وزارت سره په همغږۍ باندې ډېر یو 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 د فائدې نه ډک کمپاین هغه وکړ چې د هغې نتایج موږ او تاسې اوس ګورو. الحمدلله په سعودي عربستان کې هغومره تلفات چې په نوره نړۍ کې شوي دي دلته نشته. دلته د حرمینو د هغې هغه تنظیم او ترتیب په ډېر یو ښایسته انداز باندې وشو، په دې باندې د اسلام او حتی د ټولو مسلمانانو یو نیکنامي او د مسلمانانو یو تصویر دنیا ته په هغې باندې پېښ. د دې تدابیرو په سلسله کې محترم سیرت صاحب، یو خو عام د خلکو د پوهولو دپاره چې کوم تبلیغاتي کمپاین وشو هغه دې په څنګ کې هغه دیني فتواوې دسې هغه صادرې شولې چې په هغې باندې د احترازي او دا د ځان ساتنې د ځان ژغورنې چې کوم تدابیر دي هغه ډېر قوي شو او ډېر قوت یې ومنده او خلکو هغه په ډېر ښایسته شکل باندې د دیني شعور په لحاظ باندې هغه عملي کړه او الحمدلله د هغې نتایج وشته دی چې موږ یې وینو. ورو په ورو باندې د دې افت هغه اثرات کمیږي. استاد فزربی کدا را ته وای چې دا خو د غیزي هغه تدابیر او علما او چې خپل مسؤلیت سر ته ورسو واقعا چې خنه تایج هم لرل راځو دي ته شرعا مونږ ټول مسلمانان د دغه سي امراض په وړاندې په څه مکلف یو؟ سیرت سے محترم مدنی صاحب هم دې خبرې ته اشاره وکړله چې خو هم د دې قسم آفتونه په دې دنیا باندې راغلي. بله. قرآن کریم خو یوازې چې کوم تاریخي لحاظ باندې ذکر شوی دی
هغه د فرعون او د فرعونیانو باندې د الله د عذاب په شکل باندې د فرعون راتلل. البته د دې خبرې وضاحت د اسلامي شریعت د علماو د څرګندونو په رڼا کې کول غواړم چې فرعون دا د وبا یو شکل دی، وبا عامه ده چې د دې ډېر قسمونه دي. یو قسم په هغه کې فرعون دی، دا فرعون الله جل جلاله په فرعونیانو باندې مسله او الله جل جلاله هغه ته دا یو عذاب ورکړ چې هغوی ظلمونه وکړه، بېته یې وکړه، د الله د حدودو نه تیر شو، په مسلمانانو باندې جبر وکړ او د الله جل جلاله د پیغمبر مقابله وکړه، د هغه د سنت او د طریقې په خلاف ودرېد. الله جل جلاله په هغوی باندې عذاب را نازل کړ. الله تعالی فرمایي ولما وقع عليهم الرجز قالوا يا موسى ادع لنا ربك بما عهد عندك لئن كشفت عنا الرجز لنؤمنن لك ولنرسلن معك بني اسرائيل. کله چې په دې باندې عذاب د الله نازل شو، سعید ابن جبیر رضی الله رحمه الله فرمای وي دا الرجز د دین الطاعون مراد. طاعون څه شی دی؟ چې په بدن کې دغسې تقرحات او زخمونه پیدا شي د دانو په شکل دي او هغه تورم وکړي، وپړسېږي او ډېر سخت درد ولري او د دې په وجه باندې ډېر سریع او ډېر جلد مرګ واقع کېږي او ډېر زیات واقع کېږي په یو ځای کې. نو دا عذاب په هغې باندې الله نازل. د دې نه وروسته چې کومله اسلامي تاریخ ته موږ وګورو، نو اولنی د وبا شکل چې هغه د صحابه کرامو په زمانه کې واقع شو په دې دنیا کې، هغه په شام کې د عنقواس د طاعون په بڼه باندې هغه مخې ته ښکاره. او دغه طاعون او دغه وبا داسې یو وبا وه چې د تاریخ لیکونکي لیکي چې حتی دومره مرګ او دومره تلفات په دې کې وشو چې خلک په خفولو باندې ستړي شو. په دغه وخت کې د عمر رضی الله عنه زمانه وه. دا چې صحابه کرامو د دې طاعون او د دې وبا سره څه رقم تعامل وکړ، همدغه تعامل زمونږ د مسلمانانو دپاره د اقتدا ډېر یو ښایسته نمونه ده او زمونږ دپاره په دې کې ډېر لوی درسونه پراته دي. کېدای شي ستاسې لږ وخت په دې باندې زه ونیسم. مهرباني. طاعون په شام کې واقع شو، دا تقریبا اتلسم د هجرت کال، نبی صلی الله علیه وسلم د هجرت نه اتلس کاله تېر شوي وو. نبی صلی الله علیه وسلم د هغه د وفات نه څه نحه کاله وروسته دا واقعه وشوه. عمر رضی الله عنه په همدې وخت کې د یو اهم سفر په خاطر باندې شام ته تلو. روان شو د مدینې نه تقریبا 900 کیلومتره لرې د تبوک په علاقه کې. بیا ابو عبیده بن الجراح رضی الله عنه د بعضې مشرانو صحابه کرامو سره عمر رضی الله عنه مخې ته راغی. عمر رضی الله عنه د دې نه خبر کړ چې په شام کې دغسې وبا پېښه شوې ده، دغسې یو افت پېښ شوی دی، طاعون پېښ شوی دی. عمر رضی الله عنه د خپل د شورا د کسانو سره مشوره وکړه، د مهاجرینو د انصارو ټولو سره مشوره وکړه په دې باندې چې موږ څه وکړو. اخیر د قریشو چې کوم سپین روبی او مشرانو د هغې مشوره ټول په اتفاق باندې دا راغله چې عمر رضی الله عنه باید بېرته مدینې منورې ته واپس شي. عمر رضی الله عنه هم فیصله وکړه او په دغه ځای کې عمر رضی الله عنه یوه مشهوره خبره وکړه چې هغه د وسني طبي احترازاتو یا د طبي تدابیرو یا د سلامتیا د تدابیرو دپاره هغه ډېر یو ښایسته قاعده او اصل دی. عمر رضی الله عنه فرمایي نفر من قدر الله الى قدر الله. د الله د تقدیر نه چې هغه طاعون دی په علاقه کې پور شوی دی، د دې نه موږ تختو او پناه وړو د الله تقدیر ته چې هغه یو تدبیر دی څنګه د ژغورلې دپاره او زمونږ د بچاو دپاره چې هغه بېرته مدینې ته واپس شي. په دې کې عبدالرحمن ابن عوف رضی الله عنه راغی او عمر رضی الله عنه ته د نبي عليه الصلاة والسلام یو حدیث پېښ کړ. عبدالرحمن ابن عوف رضی الله عنه د نبي صلی الله علیه وسلم نه په خپله په دې باره کې یو حدیث اورېدلی و. وی فرمایل چې نبي عليه الصلاة والسلام فرمایلی و اذا سمعتم بالطاعون بأرض فلا تقدموا عليه. کله چې تاسې واورېدل چې په یوه ځمکه کې طاعون واقع شوی دی، وبا واقع شوې ده، فلا تقدموا عليه، نو هغه ځمکې ته مه ځئ، هغه ځای ته مه ځئ. وإذا وقع بأرض وأنتم بها فلا تخرجوا منه فرارا منه. کله چې دا طاعون او دا وبا په یوه ځمکه کې او په یوه علاقه کې واقع شه او تاسې هلته اوسېدلی، نو د دغه علاقې نه به نه وځئ چې تاسې د دې طاعون نه وتښتئ.
حضرت عمر رضی اللہ عنہ ته نبی عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ عنہ پیشتو هغه په دې باندې د الله شکر ادا کړ چې موږ د نبی صلی الله علیه وسلم د هدایات او مطابق تا زمونږ بشوت راووه بیرته مدینې ته موږ واپس کیږو. دې حدیث باندې که موږ تاسو سوچ وکړو دا زمونږ دپاره ډېر یو ښایسته قاعده ده او ډېر ښایسته اصل دی. بله ګورئ، نبی علیه الصلاة والسلام په دې کې فرمایي چې کله تاسو واورېدل چې په یو ځای کې طاعون واقع شوی تاسو هلته مه ځئ. دا د څه دپاره؟ دا د دې دپاره چې روغ کسان دا روغ وساتلی شي. کوم چې روغ کسان دي دا باید همدغسې سالم او روغ پاتې شي. بله او کوم کسان چې په دغه ځمکه کې دي چې د طاعون په علاقه کې اوسېږي هغوی د دې ځای نه ونه وځي. دا د دې دپاره چې چېرته د دې مرض سرایت نورو روغو خلکو ته لاړ نه شي. بله دا مرض نور هم پکې خور نه شي. یعنې د احتیاطي تدابیرو دپاره باید کوم ځای کې چې دغسې مرض وي نه څوک بیرون ته لاړ شي او نه نوي کسان را داخل شي. ډېره مننه استاد محترم، دا چې د لنډې دمې وخت دی، دمې ته ورځو. درنو لیدونکو بیا هم ستړي مشئ. مدني صاحب راځو، دا چې موضوع به تعاون او همدارنګه چې اوسنۍ کورونا ته ده ځانګړې د نن په همدې باندې خبرې کوو. مخکې مو په مقدمه کې لیدونکو ته وویل چې علت باندې هم خبرې کوو چې دغسې امراض ولې راځي، اسباب یې څه دي. که نه راځو همدې ته، کورونا ولې راغله او د دې په مجموع کې یا په کلي ډول د امراضو راتک دا د الله جل جلاله د طرف نه چې راځي، یا تعذیبن وي یا تهذیبن وي، که نه یا د عذاب انداز کې وي چې چاته الله عذاب ورکوي. لکه څنګه چې زمونږ داعي رور حافظ فضل ربی ورته اشاره وکړه د فرعونیانو باندې راغلی، دا تعذیب و. کله کله دغسې عذابونه لپاره د اوچتوالي درجې یا بعضې د کفاراتو د ګناهونو دپاره راځي، نو د درجې اوچتوالی به دا صحابهو پورې اختصاص شي، ځکه صحابهو باندې څنګه دا مرض راغلی دی نو هغې کې درجې اوچتېږي. دا چې عام اوس په امت کې ولې راځي، نو نبی علیه السلام مبارک په ښکلي ښایسته حدیث کې رسول علیه السلام ورته صراحت بیان کړی دی چې کله په یو قوم کې فاحشه او زنا رائج شي، ما تظهر الفاحشه في قوم حتى يعلنوا الا ظهر فيهم الطاعون والاوجاع، او كما قال صلى الله عليه وسلم. نبی علیه السلام مبارک فرمایي چې کله په یو قوم کې زنا ظاهره شوه، یا خو وجود د زنا ده، دا خو بشر کې شته، حرام ده، ناروا ده، په تاریخ کې راغلی همداسې، یو دا چې ظهور د هغه اوج ته ورسیږي، نور دا افتخار وګڼلی شي، هغې دپاره مراکز جوړ شي، د هغې دپاره نایټ کلیپونه جوړ شي، نو الله جل جلاله د رسول علیه السلام د پیشګویې موافق نو په دې کې به نبی علیه السلام وایي په دې کې به طاعون بیا راځي، او داسې مرضونه به راځي چې په اسلافو کې نه وي. طاعون خو لکه څنګه چې زمونږ میلمنو علما ورته اشاره وکړه تاریخ کې شته، خو اوجاع دغسې دردونه چې دا بیا په اسلافو کې نه وي، لکه د کورونا دا شکل، دا موږ نه نوم د دې اورېدلی او نه د سر څوک آشنا و. ممکن تاریخ کې به چېرته ثبت وي راغلی وي، خو دغه شکل چې اوس په دې د 19 کویدو 19 کویدو دا اصطلاحګانې طبي چې ورته کارول کېږي، یا کرونا ده، یا دومره خطرناک چې سره د دومره ټکنالوژي چې اوج ته رسېدلې ده، او خلک دعوې کوي، طبیبان ډاکټران چې د هر قسم مرض دپاره دوی تدابیر لري، لیکن باوجود د هغې خو دلته حدیث باید مزداق ولري، یعنی حدیث باید خپل ځای کې قرار ونیسي. هغه د ښکلي محبوب رسول علیه السلام حدیث دی چې دوی کې به بیا دغه مرضونه او اوجاع راځي چې هغه د دوی په اسلافو کې د هغې نمونه نه وي لیدل شوي، یو یې دغه سبب کېدلی شي. دویم یو خو دا سبب شو چې ظهور د زنا او د فحشاو دی، دا اوس په دنیا کې په اسلامي ملکونو کې، غیر اسلامي ملکونو کې، حتی په اسلامي ملکونو کې د نارواو مرکزونه هغوی هلته ټیکس ورکوي خپل حکومت ته، یعنی هغه یو قانوني بڼه لري، نو دا ظهور دی او دا په قانون کې د دوی ثبت ده، هلته چې ورشي په هغه مراکزو کې ممانعت نشته. دویم
هغه حیوانات یا هغه غذان استعمال کول دي چې هغه په شریعت کې په خبائث سره ذکر راغلی و حرم علیهم الخبائث. یو د خپل محبوب طیب نبی کریم صلی الله علیه وسلم صفت دا ده چې خبائث خوراکونه په خلکو حرام کی. اوس خبیث خوراکونه لکه د ماګه خوراکونه چیندخان او دغه شیان چې حشرات موږ یې خزنده ورته ویلی شي چې هغه په اتفاق د څلورو مذاهبو کې حرام دي، نو هیڅ مذهب هغې ته د جواز قائل نه دی. نو هغه خوراکونه په امت کې رایج کېدل هغه هم سبب د دې کېدل چې دغسې بروز دغسې خطرناکو مرضونه وشي. دغه دواړه چې یو د خوراک او یو دغه د عمل، دا دواړه په دې امت کې راغلي دي. کفر نه خو ګیله نه و، هغوی خو ورته هر څه چې وایي، خو په اسلام کې دا یو حرام شی و. حتی په غیر اسلامي قانونو کې هم دا حرام ده. متاسفانه اوس نړۍ یو څه د وحشت په نوم باندې ځان سره لري. هغه دا معنی چې د اسلام متضاد احکام دوی صادروي او هغې کړنو ته دوی صحیح یا ښه نسبت کوي، هغه د یو درآمد یا د عایداتو یو منبع بولي. نتیجه به همدا وي چې د نبی علیه السلام پیشګوی موافق به دغسې امراض راځي، زنا او هغه مردار خوراکونه د خنزیر و غیر ذلک چې په شریعت مقدس اسلام کې حرام دي. نو دا مرضونه راځي. کېدای شي د ده لپاره نور اسباب موجود وي، دا خو شک نشته. موږ هغه نقطو ته اشاره کوو کوم چې زموږ دین پورې تعلق لري. اصلي منبع دغه وي، لیکن که چېرته زنا وجود ولري، زنا وجود ولري خو لا مرتبې د ظهور ته نه یې رسېدلي، یعنی هلته مانعین موجود نه وي د مسؤلینو د طرف نه، مناعت نه وي، نهی عن المنکر بیخي ورک شي نومې، بیخي هغه په یو اسلامي حکومتو کې نه وي، په یو هیواد کې هغه بالکل نه وي. نو هلته که چېرته د زنا دوه بعده، که چېرته په پټه باندې زنا وي، نو هلته به د ایډز خطرناک مرض لکه چې دی هغه به راځي، لکه موت نبی علیه السلام چې هلته موت عام کیږي کوم ځای کې چې زناګانې وي. خو که چېرته دا ظهور ته ګوره، دلته نبی علیه السلام باره خو جوامع الکلم دی، دا جمله چې نبی علیه السلام کارولې ده، نو دا د ډېر معنا لرونکې ده، ځکه دلته د فعل د زنا نه دی ویلی، دلته ظهور د زنا ویلی. فعل سره ظهور هم وشي، ظهور دا معنی چې هر څوک پرې خبر دي چې فلانکي ځای کې زنا روانه ده. تنها په مرکز کې څومره ځایونه کې ده، په ولایتو کې کوم ځای کې ده، په اسلامي ملکونو کې څومره مراکز دی دپاره مشخص دي ټکس ورکوي، نو دا دې ته ظهور وایي. بیا به دغه مرضونه بهر ته راوځي، ټوله دنیا به ماسک اچوي، وارخطا به وي، یو بل ته به لاس نه ورکوي، فرار به وي، یېره به وي. حتی دا مرض که نه مویي خو روحن به خلک دومره محاصره وي چې دا به یو رواني تکلیف ورته پیدا کوي. اوس چې موټر کې ناست وي او یو سړی یو دوه درې پرنجي وکړي، یاسې پرنجي چې موکي ټول ورته کاږه ګوري چې کورونا خو نه دی. همداسې دی، داسې یو څه مې اوم لیدل چې سوشل میډیا کې کوم هیواد کې د یو پولیس یا د امنیتي چارواکي سره چا پرنجی کړی قصدن، نو هغه بیا جریمه شوی څومره. د حالت دې ته ورسېږي چې هغه عکسه زدن یا دغه پرنجی کول دا خو یو دو پورې چې دی دا رحمت دی، دغه یو پرنجی به ستا سبب د دې شي چې خلک به درنه فرار کوي، حتی کنزل کوي، بد رد ورته وایي چې دا تا څه وکړل. نو اوس دا زموږ د عمل د وجه نه شو، دې کې شک نشته. هر ځای کې د نبی علیه السلام د حدیثو یو انچ، یو سانتیمتر، یو ذره خلاف وشي، نتیجه منفی راوځي. او اوس موږ عملا ولیده، دنیا باید دا پوه شي چې دا زموږ ښکلی محبوب رسول علیه السلام واقعي د بشر غمخور او د ټول انسانیت د سعادت تضمین کوونکی پیغمبر رسول الله صلی الله علیه وسلم. مننه مدني صاحب. دا چې مولوی صاحب محمد انور انور اړیکه موږ سره رخ شوې وه، خو متاسفانه چې انټرنیټ کې به مشکلو هر څه چې وو یا تخنیکي مشکلاتو نو هم نه شو کړی چې د مولوی صاحب محمد انور له سکایپ له لارې له ځان سره ولرو. بیا هم ورځو استاد فضلربي ته. استاد فضلربي، که زموږ غږ اورئ راځو، لازمو تدابیرو ته راځو. دا چې په ټوله نړۍ کې دا اوس داسې کرونا داسې مرض دی چې ټوله نړۍ کې خپور شوی دی، اسلام موږ ته څه وایي چې څه ډول تدابیر باید ورته ونیسو ونه نیسو؟ ځکه بعضې خلک وایي چې دا خو کمزوري ایمان پورې خبره ده چې څوک ماسک اچوي یا څوک دستکش اچوي یا څوک له هغه مریض نه څه نا څه ځان ساتي چې مرض ورته انتقال نه شي، ځکه ډاکټران ورته دا هدایت کړي. یو خلک وایي چې دا کمزور ایمان دلته دی، او بل وایي چې قوي ایمان والا باید تې ونه ډار شي. شریعت په دې اړه څه وایي؟ شریعت صاحب، شریعت هدایات په دې په باره کې هماغه هدایات دي چې کوم اهل فن
د دې مرض او د دې آفت د مخنیوي لپاره کوم احتیاطي تدابیر تجویز کړي. بله، هغه څه چې ډاکتران وایي، هغه ماهر ډاکتران د دې د تدبیر مخنیوي لپاره، بله، او دا د اسلامي هدایاتو او د ارشاداتو نه موږ او تاسې راخیستلی شو. مخکې ما په خپله مشارکه کې دا خبره راخیستې وه، او دا مې دې خبرې ته زه راتلم چې عمر رضی الله عنه چې کله مدینې ته راواپس شو، په دغه وخت نو په مدینه کې هغه د دې آفت او د دې مصیبت د مخنیوي دپاره فکرمند و. هغه د دې دپاره مشورې کولې، او حتی خپلو عمراو او هغه خپلو حاکمانو ته چې په شام باندې وو، هغې ته وخت په وخت باندې هدایات لېږل. ابو عبیده ابن الجراح رضی الله عنه ته عمر رضی الله عنه یو خط ولیکو، هغه خط کې لیکلي چې سلام علیک، اما بعد فإنك أنزلت الناس أرضا غنقة أرفعهم إلى أرض مرتفعة نزهة. السلام نورست ويل درت زدا وایم چې خلک چې وس وسیږي په کوم ځایونه کې دا د سیس مکی دي چې دلته د وبا او د حالات د خطرناک حالات او خطرات ډیر دي، نو ته د خلکو د دې علاقې نه د دې یو تباعد او لريواله وکړه. د دې ځایونو ته خلک انتقال کړي، هغه اوچت ځایونه یې، هوادار ځایونه یې، او صفا ځایونه یې، پاک ځایونه یې، یعنې د پاکوالي او د دې احتیاطي تدابیرو په باره کې عمر رضی الله عنه ډېر ښکلي هدایات ابو عبیده رضی الله عنه ته ورکړل. او هغه ته یې په یو خط کې دا هم لیکلي وو چې ته مدینې ته راشه، لیکن ابو عبیده رضی الله عنه په شام کې پاتې شو. د نبی علیه الصلاة والسلام د هغه احادیثو په نظر کې نیولو سره د دې ځمکې نه تاسې مه ځئ، هغه د دې دپاره چې د خلکو اغه تکیه او اعتماد اغه برقرار پاتې شي، د خلکو اغه روحیات او داغې د معنویات دا اوچت پاتې شي، که خلک همت ونه لري د دې په باره کې. د دې یو ډېر ښایسته درس موږ د دې نه اخیستلی شو چې د دسې وبا او د دسې آفتي حالاتو په وخت کې باید حکمرانان او دغه رقم دعات داعیان او لارښوونکي معلمین هغوی باید خلکو ته یوه روحیه ورکړي، هغوی باید خلک هغه ډاډه کړي، اعتمادي کې په ځان باندې، د دې لپاره چې د دغه احتیاطي تدابیرو په باره کې لکه څنګه چې مخکې ورته اشاره وکړه جناب مدني صاحب او تاسو، چې کوم احتیاطي تدابیر چې د دې لپاره نیولی شوي دي، مثلا ماسک اچول یا د یو بل نه لرېوالی اختیارول، یا مثلا د ډېر میلاوېدل د یو بل سره نه نږدې کېدل، لاس نه میلاوول، دا داسې تدابیر دي چې د دې په وجه باندې د دې مرض د جلط او د تیز خورېدو او د دې د خورېدو مخنیوی کېږي او دا راکنټرولېږي. دغه رقم کوم علاج چې د دې لپاره ډاکتران تجویز کوي، پکار دا ده چې په هغې باندې موږ او تاسې صحیح طریقې سره هغه عملي کړو، او دا د الله جل جلاله باندې د اعتماد نه وروسته، په الله جل جلاله باندې د توکل او د تکیه نه وروسته، زموږ او ستاسې د دین اخلاقو او مشرانو صحابه کرامو دا غي ایمان په الله جل جلاله باندې ډیر زیات قوي و، دا غي اعتماد او باندې توکل، دا غي یو مثالي توکل، لیکن دغه توکل سره سره هغه احتیاطي تدابیر هم د دې لپاره نیولي. دا خپل وخت مناسب لکه عمر بن العاص رضی الله عنه چې کله والي شه د شام، نو خلکو ته دا حکم وکړ چې تاسو غرونو او دیسې علاقو ته لاړ شئ چې متفارق شئ، خواره واره شئ. د دې دپاره چې د دې وبا مثال داسې دی لکه په وچو لرګو چې اور ولئ، بله، دا لرګي چې کله په یو پراتې دا ټول د دېم دغه د یو بل نه اور اخلي او سوي، تاسو د یو فارق شئ، یو د بل نه جدا شئ. دغه شي د دې دپاره چې د دې مرض په مخ کې د خوراک شی موجود نه یو کومه هغه ځای کې د مرض مقصر پاتې شي. دغه احتیاطي تدابیر موږ ته زمونږ د دین د مشرانو نه پاتې دي، زمونږ د صحابه کرام او د اسلافو نه پاتې دي، په کار دا چې په دې باندې موږ برپور عمل وکړو. دا یو سړی ونه وایي چې زه یو غیرتي ما او زما غیرت په دې تقاضا نه کوي چې زه دې ویرېږم، دا یېره نه ده، بلکې دا د الله جل جلاله د توکل نه وروسته د هغه تدابیرو عملي کول دي چې د خپل ځان دپاره. ګورئ زمونږ استاد په دین کې د دې نقش حفاظت ته څومره دې توجه شوې ده، څومره په دې باندې اهتمام شوی ده او تمرکز پرې شوی ده. دا د دې نه موږ ته معلومیږي چې عام د شریعت علما او فقها هغه دا مسله راوباسي چې د انساني نفس او د انساني نفس د اعضاو دا ساتنه دا حتی په عباداتو باندې مقدمه ده. دا څومره لوی یو لویه خبره ده، حتی دیني عبادت د
دا غینه د انسان ساتنه او د انسان د نفس حفاظت د انسان د اعضاء او ساتنه د پرې باندې مقدمه مثلا فقها دا خبره کوي چې یو ځکه ور لګیدل او یو انسان څه دی او په کومه باندې ولاړ دی امون پرې د هغه انسان بچ مله یا یو انسان کیږي په وبو امون پرې د هغه انسان د دې غر کې دونه بچ دې لپاره مثلا امام قرافي رحمه الله الفروق په نامه باندې دا یو مشهور کتاب دی هغه کې دا قاعده دی چې دا قاعده صون النفوس والاعضاء مقدم على العبادات عبادات باندې حتی د انساني نفس ساتنه او د انساني اعضاء ساتنه دا مقدم زموږ شریعت د انسان د څومره وی اهمیت د انسان د وجود دی د انسان د صحت دی د انسان د ساتنې دی دا موږ تاسو په شریعت کې د دې لپاره الله جل جلاله او الله پیغمبر زمنګ استاد دې دین اخلاق مونږ ته د دې تدابیر او لارې خودلی په دې باندې عمل کول دا عین غیرت ده دا په الله باندې توکل ده دا د الله جل جلاله په دین باندې عمل ده او دا الله ته د تقرب او لارې دا یعنی زمنګ استاد په دین کې د دې کوم ممانعات نشته چې مونږ د ځان د ساتنې لپاره دا احتیاطي تدابیر ونیسو په دې باندې عمل وکړو مننه استاد دا چې مونږ ته موخ راک ډیره مننه کور مو ودان مو صافانه وقدر مون لیدون کلنده د مل روچیر ته مزه لخبرونی سره پاتش درن لیدونکو بیا هم ستړي مشه شیخ صاحب رازو سنا سد لیدونکو پښتنه مخسی د کورونا په اړه کړی او ډیر لیدونکو سره ولا پاتې می پښتنه زخه منګ دی ورته ژوند دی او شمشاد دی ورته ژوند دی ټول پښتنه ان شاء الله زو کیږي رازو د خرمولا پښتنه وې خار کی کار کوم خار ته زو چې خار ته زو سړی پوهېږي چې دغه مریض دی یا کورونایي مریضان چې دي له دې سره اوس څنګه مسافحه وکړو ستړي مشي وکړو ونکړو اوس بعضې خلک خو وایي چې زه مریضم یم خو په خیر راغلی که نه څه وکړو دلته شریعت موږ ته څه وایي د مقدس شریعت حکم خو رسول الله علیه السلام مبارک فرمایي چې دغسې مریض نه تاسو به دوه رمحې ته درې رمحو لرې اوسېږئ ګوره دلته که دا مسافحه سنت ته دلته د حدیث باندې معامل سنت دی چې د مرض په وخت کې به یو د بل نه درې رمحه لري یو رمحه تقریبا دومره راځي چې دوی اوس دوه متره وي همدغه د رسول الله السلام هدایت دی نو زموږ غوښتنه دا ده چې دغسې مریضان که وي او که نه وي ځکه دا مرض انتقالي دی مسافه باید همدومره لحاظ کړي دلته لریواله مسافحه سنت نه بلکې ترک سنت دی ځکه دلته بل حدیث موجود دی نو دغسې حدیث خلاف موږ نه ونه شي چې مصحح صحیح جوړ سړی دی مریض ته او مریض دی په جوړ باندې نه واردېږي مننه یو خبر چې استاد فزربی وکړه چې د سعودي یادونه وکړه او هلته د وزارت سیتامي هغه سهولتونه چې خپل ولس او ملت ته چې ولې واقعا دیم صفت وکړو چې ډېر کامیاب و نتیجه ډېره بهترینه وه موږ تاسو چې په دې ټولنه کې ګورو داسې څه وزارت صحت نه دي کړي حتی هغه که چاته کوم کومکونه هم ورکړي کېدای شي حقدارو ته نه وي رسېدلي حتی مریضان په خپل دومره به اعتماد چې شفاخانو ته نه ورتل ډارېدل چې په خپل لاس موجني څومره دلته دولت مکلف دی چې د خپل ملت په وړاندې دوی هغه خدمات ارزي حضرت عمر رضی الله عنه د خپل والي نه پښتنه وکړه وایي غلطه تر شي سپې کوي لاس پرې کوم عمر صاحب ورته کوي ما ته راغې نو تاسو پرې کوم بله کوي راغې نو بیا والي ته تاسو پرې کوم اوس چې په زمونږ په دې هیواد کې د دې مرض نه هر څوک وفات کیږي هغه ته د شهید مرتبه ده خو د قتل مسؤلیت زمونږ لومړی د وزیر صحت عامې په غاړه ده په قتل کې لکه قابل غو نشریک وي دې کې شک نشته نه توجه لامل ځکه مسؤول وایي هم دې ته نو که چېرته دی مسؤول وي قاتل نه وي نو ډېر خیال به دې ته کوي ځکه د دې خلکو وقایه او د دې خلکو لپاره صحیح تدابیر دا د دوی فرضیت دی په دې صحت عامې په مسؤولینو باندې متخصصینو باندې هغه ټیم چې زموږ په سر باندې پیسې اخلي بانک جهاني نه پیسې اخلي د صحت عامې دغه ټوله بودیجه فقط په همدې باندې ولګول شي چې د خلکو دغه حیات او ژوند د حفاظت وشي مخی سوشل میډیا کې تر ډکه وایي پیسې راغلي او ورکه شوي او دوی تجارت ته کزوی د افغانانو په وینه باندې تجارت کړي دا به الله تعالی پښتنه کوي دوی په قتل کې شریک دي اوس کبیا دا شهر روان دي الله ته توبه وباسي هغه تجارت چې دوی لوم کړي بس دي هغه عذاب ورته بس دي په جهنم کې اوس دې دوی دا کار نه کوي اوس دې هغه بودیجا په صحیح ډول باندې زمونږ د مظلوم بیچاره بے وس ملت لپاره ولکه مننه اړی کلرو السلام علیکم ورحمت الله زمونږه غوري السلام علیکم وعلیکم السلام څوک لکم زیا زلمای دې څه ستنه مهرباني زلمای پښتنه وکړه
تاسو دي تاسو دي مدني صاحب ته وعليكم السلام دا نن پروگرام هم په دغه فضله موضوع باندې خراب کړي خلکو یو ها سمه ده په دې هم خبرې وکړو چې نن نه موضوع څومره د اهمیت وړ ده سمه ضرور راځو شیخ صاحب د مخ کې ورور بل پښتنه و د خان مولا و وسو چې په دې مرز اختوي پښتنه ته ور شو کنه نه دلته پښتنه ته نشته ځکه څو هغه مرزونه دي چې په شریعت کې دغه وصراحت لیکل چې ځین مرزونه پښتنه نشته مخکې خبرونه کوم ویل لکه سړی غاښ درد کوي او تو ورزیل تور سر ناستې پښتنه ته ورغلو کیسې ور سره کې هغه په خپل تکلیف ته نو په هغه امراضو کې چې د هغه پښتنه په شریعت کې ساقط ده په نو ورتک کې ثواب ده په نو ورتک کې ثواب ده یو په کې دغه مرز ځکه دا مرز کامل انتقالي ده دلته دغه سنت چې باید موږ دغه مریض پښتنه ته ورنشو حاجی خوشحال وای چې په دغه مرز باندې څوک وفات شوی جنازې ته څوک او جنازه کې جنازه کې مشکل نشته صرف د غسل چې څنګه موږ ترتیب ویلې دغه لپاره تیمم کده تیمم هم امکان نه غسل هم امکان نه بیا موږ په شرط کې دومره مکلف به له غسل به د تیمم دفن دي هغه لپاره دعا ده ځکه دا نور الله تسپار طاهر شنوار چې زمونږ د فیسبوک قناه ته خپل پوښتنه را لګلې وې زکام مې الرجی لرم د غسل په وخت کې سنشاق نشم کولای واقعا چې ډیر مشکلي څه به وکړي ما مخکنی خبره تکرار ده شرط کې تکلف نشته هغه زه پوره چې زمونږ په وس کې وي او هغه زمونږ د نفس او صحت سره بازینی وی هغه شریعت مونږ ته وی دی ته اخلاص ته د ځان په دی باندې خدای نه خواسته اوس حلاکت نه غرزه نور دا تکلیف خپل ځان زیاتی د لپاره د غسل دغه طریقه چې دا نور ده امداد په اجرا کې هغه ته نصاحت دی پښتنه زلمی تر ازو چې اوس پښتنه وکړه چې دغه موضوعات بم نه نیول نه نه موضوع کنه غالبا فضولی ورته ویلې څومره دغه سي خلک د شریعت سره په ټکر کې دغه شریعت کې خو احکام دي د پارښتہ دا زمونږ د نفس او د ژوند خبره ده نو د دې رد کول دا د انساني نفس او ژوند سره بازی کول لوبې کول دي یاندا یو کچا وای دی یو مسلمان په قتل کې او قویلې د قتل صرف یو حرف ویل دی قاتل دی نو کڅوګ د دغه سو برنامه مخالفت کې دی په قتل کې شریک دي ځکه زمونږ برنامه دي چې د نفوس او د ژوند څنګه اوجغور بله پکه زمونږه هدف ده او دا د ټول نه اهم ده لکه زمونږه حافظ فضل بي چورته اشاره وک د عبادت نه د نفس اشغورل دا اهم دي یعنی مونږ پرې ده خو یو مسلمان د مرګ نه اوشغوره مننه شیخ صاحب دا د خبرونه د پښې بي له تاسو له استاد فضل بي او همدارنګ چې د مولوی صاحب انور انور چې اړیکه ستونزمنه و بیا هم موږ سره په خبرونه کې له درې واړو مننه قدر مونږ دونکو له تاسو ټول هم مننه تر دې زمرا سره وي تر بیا چې تاسو په درانه حضور کې حاضرې ګو تر هغه مو په لویا مهربانه رب سپارم الله مولا داسې امراضونه په امان کې وساته لاله دلمو مننه